بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكات المصابيح ده شرح بسلسلة كي ده درسونو ده مباركة كري ده الله بتوفيق سر روانو منغا ده كتاب الصلاة مسائل ده منزل مسائل اغا الحمد لله ختم کرو بيبسي كتاب الجنائز روڑه ده جنازي مسائل وجده ده چه ده جنازي منزي نو ده باقي بسي روڑه خب بيادلت يو مسئله نده کنا جنازي کی ديري مسئله دي نو هر مسئله تفصيلا روڑه ده اولنی باب راوڑے باب عیادت المریض و ثواب المرض دا بیمار عیادت کول دا بیمار تپوس کول دا غا خوالت لے دا دی آداب بینی او دا دی ثواب او دا دی طریقہ و ثواب المرض او پا بیماری او سخت باندی صبر کول پا دی من اللہ سمرا جرور کی دا مسئلہ بیانی او دا کتاب الجنائز کی مدحکاری زمان دریم بیان دے کتاب الجنائز کی دا زمان دریم بیان دے حدیثون پا دی باب کی دیر دی دا بیمار تپوس کول او پا بیماری بندی صبر او دا غی اجر پا دی کی دیر زیاد حدیثون راوڑی دی بس پا کی بیان شیو آخرنے حدیث بیان شیو دا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ چی پاگی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے دا کلے چی او بندے بیمار شی یا پا سفر لار شی نو اللہ والا دا آغا عمل اجر ورکی کم عمل چی دا پخپل وطن کی کو پخپل زکی کو کلے چی مقیم و کلے چی روغو بری تفصیل شیو اس داگین بعدی حدیث روڑے دے وعن انس رضی اللہ عنہ دا انس بن مالک حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم الطاعون شہادت لکل مسلم طاعون بیماری دا ہر مسلمان دا پارا شہادت دا اللہ دا طرفنا متفق علی دا حدیث بسی بخاری سے مسلم کی دی اجر دا بیماری گورا طاعون بیماری کی جسو کختشو نو دل اللہ اجر دا شہیدان ورکی دل اللہ اجر دا شہیدان ورکی بلکہ دا خبر اتم زیادی ذکر کو یہ روایت روانم دے یہ سڑے دے صبری پا کیو کو پا دی طاعون بیماری کے او دا اللہ نے اجر وقت او مڑ پا کی نشو بیولم اللہ دا شہید اجر ورکی حکو سوک پا کی مڑ شو نو دل اللہ دے شہادت در جور کی دا خوازی حد اول دا مسئلہ چرا طاعون ست ہوئی مختصر خبر ابوکو اگر دا طاعون دیو دیسی بیماری وا چی دا بخلکو بندی کل رال پیو علاقی بندی پیو ملک پیو کلی نو عام بیماری باتی جوڑا شو اکثر باپکی دیر خلق اختشو یا طور خلق باپکی اختشو پا دی بیماری کی غرد صحابہ کرامم وفات شوی دی لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا دور خلافت کی جکل طاعون بیماری را گلے و طاعون عمواس و طویلہ کی یا پای کی پا زرگو صحابہ کرام پاگی کی وفات شوی دی و شیدان شوی دی دا دیسی دانی روخی جی پا جسم بانی دانی او دا دانی هم پا پستو زینو کی راخی جی لکا غمانو کی راخی جی
یا د خیټې د لندنی صدی کې راخیږي، یا په ترخونو کې راخیږي، یا د ګوتو په دې منځونو کې بندونو کې په دې کې راخیږي. او بیا دا دانې غټې شي، دا شنې شي، تورې شي، د هغې د لاسه دننه د بدن وینه خرابه شي. هغه وینه چې خرابه شي هغه خو بیا په ټول بدن کې ګرځي، نو بس بیا په ده باندې الټې ولګي، دستونه پیرای شي، طبیعت یې خراب شي. ځکه چې هلته وینه کې دغه زهر او دغه دانې چې کومې خرابې شوي دي هغه پکې خورېږي. ورو ورو بیا د هغې د لاسه د سا مشکل ورته جوړ شي او زړه ته خبر راشي او وفات شي. دا مختصر خبره طاعون په باره کې. اگر که دې باره کې نورې اوږدې خبرې شوي دي، خو دا صرف مختصر یو څو الفاظو کې چې تاسو دا ټکی به ډېر اوري چې کله د یو عالم بیان یا درس اوري، نو اکثر دا طاعون ټکی په کې ځي راځي. نو چې دا څه بیماري وه، خو داسې بیماري ده چې څوک به پکې اخته شو نو بچ کوونکی خو الله دی، الله خو د هرې بیماري نه سړی بچ کوي. داسې هم شوي دي چې یو علاقې باندې طاعون راغلی دی او بس خلک پکې بچ پاتې شوي. داسې هم کېدای شي او شوي، خو اکثر داسې چې دا بیماري په چا باندې به راغلی نو هغه به د الله په اذن سره وفات کېدو به. لکه نن سبا داسې واله یو سړی چې د کینسر په بیماري اخته شي، الله یې د موږ ټول ساتي. یا بله داسې بیماري چې انسان پرې اخته شي، یو طب دا وایي، ډاکټري دا وایي، یو حکیمان دا خبره کوي چې وایي غالب ګمان داري چې دی په دې کې مري او ده ته صحت نه شي ملاوېدی روغ. الله چې ورکوي ډېر لوی لوی بیماریو نه الله خلکو له شفا ورکړې ده. خو دا طاعون داسې بیماري وه چې رابله نو اکثر به پکې خلک مړه کېدو هم د الله په اذن سره. او څه چې کېږي دا د الله په حکم سره کېږي. که یو سړی مړ کېږي بیماری کې، دیم د الله په حکم سره مړ کېږي. او که څوک روغ پاتې کېږي، د الله په حکم سره پاتې کېږي. او دا مشهوره خبره ده، موږ څو څو پیرې په بعضو بیانونو کې بیان کړي دي چې بعض یا ډېر روغ به ویني چې هغه بې وجې هېڅ بیماري پنې راولېږي او مړ شي. وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. او ديسي بيماران بويني جي بكلونو كلونو بتولاينو كي براتي هو نمري نو مرگ و جون داد الله پلاس كده. بيماريانو سر مرگ نره تلاله شوه. لوي لوي زوانان، خيست خيست زوانان، تکر تکر خلق چې ده سر درد منه پیجندو جي سر درد ستوه آقا چانک رو لیگه مرشي. خدا کرونا دا وبا رالا چې الله څوک ساتي، څنګه وساتي؟ په داسې خلکو راغلی ده، موږ ته پهخپله خبره رسېدلې ده. تاسو به دې خبر هم یې، ځکه هر علاقه کې داسې خلک شته او داسې خلکو باندې راغلی ده. ما ته یو کس خبره کوله زمونږ په مور باندې وي دا کرونا بیماري راغلې وه او ډېره سخت وه، په هسپتال کې هم داخله کړې، ډېره زیاته سخته تېره کړې. د زړه د دو والونو دوه پیر اپریشن کړی او د شوګر بیماره انتهایی او های بلډ پریشر او د میدی مسایل او د ګردو مسایل او مشره ښځه او اوس روغ رمټه دی او روغ روغ ځوانان دکه شان هسې مړه شي. نو دا مرګ دا د بیماریانو سره نه تړلی شوی، دا د تقدیر خبره ده چې الله په تقدیر کې کله لیکلي چې د وخت پوره شو. ګن ماشوم لا د مور د خېټې نه راوتی نه د مور په خېټه کې مړ شي. نورې خبرې لا پرېږدي چې دنیا ته راوځي او ستړی شي او یو شي لوی شي او بل شي، نه نه، د مور په خېټه کې لا راوتی نه دی او مړ شو. او څه راوځي یو څو ورځې بعد مړ شي، او څه یو څو میاشتې بعد. او اچانک مرګونه خو نن سبا عام شوي دي او ده د قیامت یو نښه هم ده. قیامت علامات چې موږ بیانول په دې باندې موږ تفصیل کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قیامت ته به نږدې اچانک مرګونه ډېر شي، او دا زموږ د دور د ځکه اچانک مرګونه دي. نو ډېر احتیاط کوئ، د خپلو ایمانونو خیال ساتئ. کله که یو ګناه کې مصروف نو دا خبره ذهن ته راوله که اوس رانه سه وځي،
ابل زیر او قسمت ویڈیو رو لے گلے دیو خبل چاگا وفات شئے نو ایدہ پار دعا گانی وڑی چل لے ہوگا نو بیا آگا کس چرت دکان مخیط مڑ شوئے دے او اکثر دی دکانو نو مخیط ننسبا کیمری لگی دی ماں آگا کیمری ریکارڈ کردے نو روغ رمت شڑے او مریم دیر ندے او را آگا خپل گاڑی تکی جو دروازے کولاو کڑو بسینے علاس کیا گا سنگے جی بسینے علاس کیا گا بس رو لیت او خلق را جمعشو سابقی نشتی اس بیماری نو نو دیر احتیاط کوئی ہر گناہ چی کچر تا شیطان دا من غالب شو گناہ کی دا واقعی کی نو دا سوچ کوئی چی کوس را نساوزی یو سڑے پیلم گوری سندر اوری ٹک ٹاک کی دا جاخی گوری او پیس بک کی دا فحش پیلمون او تصوران گوری یا بلدی سے ناروا کر کئی نو دی خبر دا سوچ بکار دے چی کی دیشی مرگ راشی او بدی تمتان سوزی نو تو اللہ لے سا جواب ورکے نو طاعون بیماری دا شہادت تے دا ہر مسلمان دا پار دی پسی دا حدیث بوئے نور وضاحت بیم کی گئی انشاءاللہ خد دا حدیث متفقن علیہ دے بسی بخاری سی مسلم کی دے دا حدیثی ولی دلتا روڑے دی دا پار روڑے تا تداوی چی اے مسلمانا ستا دا پار پا ہر سکی خیر تھی او را دا طاعون بیماری اسی حدیث روان دے دا دا پوخانو دا پارا او دا کافرانو دا پارا دا عذاب دا اللہ دا طرفنا او دا مسلمانو دا پارا سشے دے رحمت تے شہادت تے پیرس دا دا مؤمن حال دے سبرا مہربان رب دے زمانگ سسی خیلی جی پا موتا بس سخت تیرش اسی با تیرش اللہ و مگل سن رہا کی موتا با پازاب شو موتا با ستڑی شو موتا با بیماران شو نو بس دکشن ایسی نا دی یوی یوی خبری با اللہ تعالی بدل در گئی او خیست بدل دا تچی دیسی بسر دی دلی کنو دیسی لاس پی کی دی او سلیک او کی دا سلیکا دی یوی سلیکی دوم راجر دیتا تا پتہ نشتی دا کل دا خوشحالی خبری دی بغیر دا دل نکو جون نیشتی بغیر دا بیماری نکو جون نیشتی بغیر دا سختی نجون نیشتی بغیر دا تکلیف نجون نیشتی بغیر دا قرضو نجون نیشتی بغیر دا مالی مشاکلو نجون نیشتی فالحمدللہ چا اللہ پا دی ہر سا منگلہ سرا کی اجر را کی منگلہ لوی اجر اللہ منگلہ را کی او عائشہ رضی اللہ عنہ بارک رضی چاگا پا مینا کیاو دا حج پا دوران کیاو یو زوان اخپلی خیمی تن نوتونو دا سری دا خیمی دا گدرگی سر ولگیت نو دیر بد بد ولگیت نو بازو ملگرو پر وخاندل لگا ملگری وخاندل چی با سری ولگیت ناگو تی خاندی پوری و اللہ دا گنا گناو نوری جوال معمولی خبری سر اللہ گناو نوری جوال اس تاؤن کی چی سوک مڑی شو او دا گر معمولی خبر نا تاؤن غٹ بیماری غٹ بیماری دا اللہ سو اگر زی شہیدی اگر زی دی پسی چکم حدیث تیدہ ابو حریر رضی اللہ عنہ وعن ابی حریر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردہ الشہداء خمسا شہیدان پینزے دی نور حدیثوں کی دا دین زیاد ذکر شیوید نو بعض حدیثوں کی لگ ذکر شیوید بعضوں کی دیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے دا موقع مناسب خبر رکھے کل حدیثی ہوشی چی نوی وحی وطا ہوشی لکہ یہ حدیث کی خبر ہو کی وہ پیر خبر ہو کی چی دا کار دومر دے بیا وطا وحی ہوشی چی نا دا خبر ہو اس دومر زیادہ شوا نبیہ بیان کی شہید ستا ہوئی اول دائی با نظام پوکی شہید تا شہید ولی ہوئی علماء ہوئی وجی ذکر کردی دی خوی وجہ دادا واضحہ چی اصل کی دا پلانے شہید دے یا شہید کڑے شو دے کہ معنی دا حاضر دو پرتا دا شہادت گوئی تا ہوئی کنے نو گواہ حاضر شی
نو باغزی کی خپل گواہی ورک نو دی شہید ته شہید په دی وځي کې چې وې د دې په جنازه کې ملائک حاضرېږي یا د دې د مرګ په وخت کې د ته ملائک حاضرېږي یا په دې ته شهید ویل کېږي چې یعنی د الله د طرف نظر پر د گواہی ورکړی شوی دی چې دې سه دی دی جنازې دی دغه شان خلق گواہی ورکړي چې او د سړی شهید شوی دی نو بل فائدہ دی یاد کی دا ډیره قیمتي فائدہ دی شهیدان په درې قسمه دي شهیدان په درې قسمه یو شهید د دنیا او د آخرت دی یو شهید د دنیا او د آخرت دی او یو صرف شهید د آخرت دی او دریم شهید د دنیا دی شهید د دنیا او د آخرت کم یو دی چې هغه د کافرانو سره په مقابله کې مړ شي او د الله د رضا دپاره راوتئ د الله د دین د دفاع دپاره راوتئ نو دی په دنیا کې هم شهید دی آخرت کې هم شهید دی دنیا کې څنګه شهید دی یعنی دته غسل نه ورکړی کی په دغه کپړو کې وښخولی کی جنازې مونځ پینه کیږي که وشي جایز دي که بعضو حالاتو کې شوي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي دي بعضو شهیدانو باندې خو مشهوره دا ده او عامه طریقه ده چې شهید باندې جنازې مونځ نه کیږي دا احکام د دې لپاره په دنیا کې دي او په آخرت کې هم الله ولا شهادت درجه ورکوي نو دی شهید د دنیا هم دی او شهید د آخرت هم دی ښه دویم قسم هغه شهید دی چې هغه صرف د آخرت شهید دی د دنیا نه دی دا کوم یو شهید دی وباکی وفات شو لکه اوس به دا ذکر کیږي دا شهیدان پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کوي مطلب دا دی مختصر دی سواله چې یو سړی دی هغه په هغه طریقې سره مړ شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې په دې څوک مړ شي دی شهید دی د جنګ نه علاوه یعنی کافرانو سره په جنګ کې نه دی مړ مقابله کې نه دی مړ د دې نه علاوه مړ شوی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې دې سړی شهید دی دا شهید د آخرت دی د دنیا نه دی معنی دا ده چې دله به غسل هم ورکي کفن کې به هم او جنازه به هم کیږي او دې سه به نه وایي چې بوی دا دې سه شهید دی لکه څنګه چې هغه دنیا کې هم شهید دی او په آخرت کې هم دی کوم چې د کافرانو سره مقابله کې مړ شي دې شهید د آخرت دی آخرت کې په ده باندې د شهادت احکام جاری کی دنیا کې نه دریم خبره دریم قسم هغه شهید دی چې صرف د دنیا شهید دی دا کوم یو دی نه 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 پوه شو سبا خبره پوه نه شو اوبو کې چې دی په شهید آخرت شهید دی بارك الله فيك یو سړی په جنگ کې شریک شوی د مسلمانانو سره صف کې ولاړی او مقصد د الله دین د پر راوته نه نو دې چې مړ شو په زړه موږ پوی دنه حالت موږ ته معلوم دي نه دي خلک وایي دومره کسان په کې مړه شو زه بس تا چې کوم مړه شوي دي دوی له به نه کفن ورکه او دغه کپړو کې خښ کړه غسل ته ضرورت نشي او جنازې ته ضرورت نشي دی به کوم ورواچو نو دې شهید شو صرف د کوم ځای د دنیا آخرت کې څه شتي نه الټا آخرت کې عذاب دی نو شهیدان څو قسم شو درې د ټول نو چت کمی وي شهید د دنیا او د آخرت به شهید د آخرت او شهید د دنیا دې صرف دنیا کې بس شهید دی ځکه چې هغه احکام به جاری شو ځکه چې ظاهري کې خو دې کافرانو په مقابله کې مړ نور باطن منافقت پکی دے یا ریاکاری دا یا بل سے دے داگے وہ صلی اللہ حساب کی دلتے وہ فائدہ بلا زمن پہ دی ملکی او دا خوشا پہ دی ملکونو کی دا شہید تکے دیر ارزان دے او دیر سپک دے یعنی معمولی وہ سیو سڑے دے ایکسیڈن ہوئی شو مر شو
منگا وایو چی آو امید دے زمان چی اللہ بولا انشاءاللہ شہادت درجہ ورکی امید دے انشاءاللہ اللہ دے والا ورکی دا درجہ دا قسم خبری بکو نا نا پا اخبار کی برائشی یا فیس بک کیا بدغا کی پلانے دا پلانی زوے پا پلانی تاریخ بانے شہید شوے دے او دا شہید مرحوم مرحوم سمانا بخلے شوے دا دوے مگوئی دا یو شہید او بل مرحوم او دریم اللہ بخلے دیسی موئی اللہ بخلے دا غیر جنازہ پا پلانی تیم دا بیادا قبر پا تختے و تم ولی کی شہید پلانے زوے دا پلانی پا پلانی تاریخ شہید شہے دے پا دی خبرو کی دم راستانتیا نا دا پاکار یو سڑے مر شو گاڑی اکسیڈن کے مر شو یا چاہ ظلمن مر کو ظلمن سرو کو مرے کو منگ با دی سڑی تا داوائیو چرورا زمان دا خپل رب نا امید دا چستا سو دا خپل لبا شہادت درجہ ورکے امید دے او انشاءاللہ او اللہ دے والا ورکے خو یقینی موہر بولا در آجی رہے بڑی خبر ہے کہ بڑی رہتی آت کے بلکہ چیو سڑے دا کافران اسر پا مقابلے کی مرشی کافران اسر پا مقابلے کی مرشو دا دپا بارکی بم 100% گوئی نا ورکے جدا شہید دے امام بخاری باب روڑے دے باب پا بیان دے دی کہ چی دی سبا نوے چی پلانے شہید دے بے بکی حدیث روڑے دے اگر حدیث کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی رب قتیل یو سڑے با او جلیشی دا کافر او دا مسلمان مقابلہ بی دا اسلام او دا کفر جنگ بی دا سڑے با بکی او جلیشی اللہ اعلم بی نیتی ہی و نیتی بیام اللہ تا معلوم دے منگتا پتہ نشتی او سرے دا کافران سرے مقابلے کی مرشو نو پلانے دیسے ہوا پلانے کوئے شہید پلانے شہید شو انشاءاللہ انشاءاللہ سمانا کاللہ واری وہ سیدنا کاللہ واری اس کے دے شہید نہیں دے منافقی دے دوکبازی دے جاسوسی دے نور سرے پارا نور سرے پارا گلے نو تا انشاءاللہ ہوئی کہنا کاللہ واری یا پلانے پا جنگ کی مرشوے دے پری بازو دا مرشوے ٹکڑی رو بدلے گی حالانکہ دا مرشوے ٹکڑی دا پا قرآن کیم استعمال شوے دے او پا سیرت کیم دا قی استعمالی گی روالی سیرت دا گشان بولے کی بدر کیوی دوم رکسان وجلے شوی دی قوتیلا خا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ام مات او قتلا اللہوی دا پیغمبر دا دینا مخکم پیغمبران تلی دنیا نا کچرت دے مرشی یا او جلیشی نو تاسو با دین پرے دے اور اللہوی کا او جلیشی نو کلی چی منگ دیسی او جلیشوے دے مرشوے دے دا باز چی دین نا خبر نہیں اسے دا زان نے مبتیان جو کلی اللہو یہ شہید تاوی چی مرکڑے شوے دے نو مرکڑے شوے دے سی شہے دے شہید سرے سی جلے شو مر شہے نہیں دے ساتھی نہیں دے ہوتی وہ جلے شہے نہیں دے نو سو تو ہوئے دے بدا سنے نا ہوئی شہیدان او دا جواندیری دوی تبا مرنے وے اللہ خودی سنے دیوی لقرآن کی جیدو جواندیری سنگ جیدوی دنیا جواندے نا قرآن کی دائی دی او حدیثونو کی دائی دی چی او سڑے دا اللہ پلار کے مرشو نو دے دا عام و ملو پشان ملے مگنئی دا مطلب دے دا آیت او دا مطلب دے دی حدیثونو بل احیاء جوندی دی مانے دانے چی دے دی سی جوندے دے لیکن چی دنیا کی جوندے ہو جوندے دے پا برزخ کی جوندے دے جوندے دے پا برزخ کی دے بتا سر بکی با شروع نو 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 شہید تری مڑے ہوئے نو مڑے خودے ساتھ ہوتے نہیں وی تا سو جو وجلے شوئے دے نو وجلے شوئے دے کنو گورا یا علال کڑے شوئے دے یا پا تور والے شوئے دے یا پا کی نیزہ و غشے تلے دے یا ٹوپک پا گولی لگے دلے دے یا پا دماغ شوئے دے وجلے شوئے دے کنو دے دے بسر تعبیر ہو رکے نو دیسی پلانے وجلے شوئے دے
الله دي ورله د شهادت درجه ورکی او پلانی وجلې شوی دی امید دی زمونږ د خپل رب نه چې شهید بی دا قسمه خبرې کوه خو ټوس دغه ول مره چې مهر چې پلانی څه دی شهید دی ولې خو صحیح شو الله په زړونو پوه دی خو څه مشکل دی که ته درته شهید وې ټوس مهر ول راواچي بارک الله فیک شهید به لازم جنت ته ځي شهید به لازم چیرته ځي جنت ته د یو سړي په باره کې ویل چې دا شهید دی سو فیصد دا د څه ګواهي ده تاسو دې کې څه د جنت ګواهي شوه او د جنت ګواهي د عقیده د اهل سنت والجماعت د اهل حدیث او د سلفیانو د قرآن او حدیث نه اخیستې شي عقیده چې د چا په باره کې به نه د جنت ګواهي کې سو فیصد او نه د جهنم ګواهي کې إلا دا هغه چا دپاره چې الله او د الله پیغمبر ګواهي کړي ابو لهب کوم ذکر دی نه دی پوهېږي ستاسو ابو لهب کوم ذکر دی یقیني خبره بالکل یقیني ځکه چې الله ویلي خو ابو طالب کوم ذکر دی جهنم کې دی حدیثونه کې راغلي ابو بکر کوم ذکر دی جنت کې دی یقیني خبره پیغمبر ویلي عمر بن خطاب جنت کې او دې شي بيځه خا یو نیکمل سړی زمونږ د دې امت نه وفات شو انتهایی نیکمل سړی یو غټ عالم بزرگ سړی تقوا دار پرهیزګار څه به وایو د باره کې داسې به وایو چې ډېر ښه سړی و او امید دی زمونږ د خپل رب نه چې اوس به په جنت کې امید دی یا داسې ووایه چې انشاءالله جنت ته به تلی خبره د امیده پورې ده ټوله غالب گمان دی د الله پراخ رحمت دی او د سړی دا کردار دی نو زمونږ د خپل رب نه امید دی جنت ته وتلی ښه بدعمله سړی مړ شو بدعمله سړی ګناهګار انتهایی مړ شو جهنم ته لاړ یریږو پې څه پرې کېږو یریږو پې خو دې شي ویلی جهنم ته لاړ نه زمونږ د پښتنو ته پلانې مړ شو خسر هغه وی دنیا کې جنتی و دنیا کې جنتی و مطلب دلته له منډه ولا کیسه ختمه کړه زه ستا منه مو وایي چې دا سړی ښه سړی و خو ډېر مخکې مزه دا خبرې د سینو دي چې دننه دی په دې سړی کې څنګه و قبر کې څه معاملې د سره کېږي برزخ کې څه کېږي څه نږ موته دی نه یو خبر خا پلانې وړه وی په آرام شو ایله څه شو په آرام شو دکه شان خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور کې و عائشه رضی الله عنها خبره شروع کړه یا رسول الله پلانې دمشوه مړه شوه څه شوه دمشوه دا خبره ګوره عامه کېږي موږ غریب دمشو او غریبه دمشوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوسه شو دې خبرې سره وایي شي د مکیږي خو هغه چې الله به رحم وکړي تاسو موږ ته څه پته چې الله به رحم کړی که نه دی کړی دسم کېدی شي او دا ډېر لوی بدبخت دی چې سړی په دنیا کې هم ستړی شي او آخرت کې هم ستړی شي ځکه چې اکثر دې خلکو ته هم دې ملګرو ته هم چې دې دنیا له دومره ډېر زور مه ورکوئ چې پوره پکې ځان ستړی کې او آخرت ته نه هېر شي قرآن او حدیث ته نه هېر شي دینداري ته نه هېر شي ولتم سړی ستړی شي نو تباهي په تباهي کې خا یو سړی له داسې وکړي چې بدعمله جهنمي یا مجرمي یا فاسق او فاجر چې هر څه او دنیا کې لږ ډېرې مزې چرچې وکړي نو بیا مزې چرچې کوم ځای کې وکړي دنیا کې خو چې یو سړی دنیا کې هم ستړی شي او آخرت کې هم ستړی شي خسر الدنیا والآخره ذلک هو الخسران المبین بیا زمونږ پښتانه بله خبره اوس یو سړی مړ شو خو بدعمله سړی نو په لاسنیو کې به دوی اوس به ورته پته لګېدلې وي بوی تو سو فیصد جهنم ته ته دې ځي کې مخکې کېږي د الله نه تا خو د غیبو خبرې ته به غیبو پوهې نه ښه کېدی شي دې سړي په زنکدن کې توبه ویستې
کله چې د مرګ د بیماری رااله او روح له مرګ ته نور رسیدلی او دې په ځان پویدو چې مرګ مینه جديد او توبه ویستی کیدی شي کینش ها کیدی شي د زن کدن د دې سختی د لاسه الله دې د ګناونه واب کړی نشی کړی کیدی شي ها کیدی شي د عقیده د توحید وا موحد انسان خنور ګناګارو کیدی شي رب العالمین د توحید د برکته اسی ماب کړی کیدی شي کینش کیدی نو ته څنګه دا ټاپر اچي چې سړی جهنم ته لاړ او چې بیا د ده سره شخصي بد کړي مونږ کې ویدا مشکل دی لکه اوس یو سړی راولګېدو او زمانې یو 5000 ریاله پټ کړو یو سړی راولګې زمانې 5000 ریاله پټ کړو بیا ثابت شو خبره ګډوډه شوه او هغه 5000 ریاله هغه زمانه وخوړ او مړ شو اوس خو 100 نو 200% جهنمی کوي ولی ځکه چې دنې پیسې خوړلې دي دا د غیبو خبرې دي د غیبو په خبرو کې به ګوتې نه وای عقیده زموږ څه ده واوره د دیندار لپاره د الله د رحمت امید ساتو او په بېدینه باندې یریږو بس دینه خوانې شو ها الله او د الله پیغمبر چې د چا باره کې ګواهي ورکړې ده هغوی باره کې ښه شفا ګواهي ورکړو چې پلانې جهنمی دی ولې الله ویلي ولې پیغمبر حدیث کې ویلي پلانې جنتی دی ولې الله ویلي ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي حدیث کې لکه اوس حنظله دغه د عکاش ابن محسن رضی الله عنه جنتی دی که جهنمی دی جنتی دی ولې هغه بیا زر کړي چې بغیر د حسابه بغیر د عذاب به جنت ته ځي اولی حدیث کې راځي ها بلال رضی الله عنه سو فی سجن جنتی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی دی وی د د قدمونو आवाज ما جنت کې اوریدلې سو فی ست نه 200% جنتی دی که یقیني عمر بن خطاب جنتی دی یو حدیث کې دی چې راځي و عمر فی الجنه عمر په جنت کې ایو حدیث کی دیسی مراجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنت تلالم یو زنانا دیو بنگلی پا گوٹ کی زنانا میال تولی دا یو خیستا بنگلی مولی دا او ما تبوس کو جدا سوک دا چا بنگلی دا او ما تولی جدا دا عمر بن خطاب بنگلی دا ہو یقینی جنت چی دی خو دا دین علاوہ دیر انتہائی نے کمل سڑے مرشو نمانگ بدا وایو چی زمانگ دا خپل رب نا امید دے چی واس بچر تی جنت کی او ډیر لوی بی دینه مړ شو ها سبو یری گو پی یرا سڑے اللہ دی پی رحمو کیو اللہ دی وطا خیر کی دیسی حالاتو کی بخبر کو دا گوری دیر بنیادی مسئلہ دا پنانی درس کی یاد ہے کہ چی منگ دا خاص سڑی دا پارا دا جنت گوائی نا دا جنت گوائی ورکو او نا دا جہنم گوائی ورکو سوائی داغونی چا اللہ دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داغوی ببارکی و گوئی ورکڑی دی حدیث کیوئی چی الشہداء و خمسا شہیدان 15 دی المطعون چی طعون بیماری کی مرش والمبطون او چی دا خیٹی دا بیماری نمرش لیکن او سڑے دے کله کله یو نیم سړی د قی دست له لاسه مړ شي دا ګوره معمولي بیماري مه ګڼئ دا ګوره کله کله سمه ګټې شي او ډېر خلک چې دی نو د دې د لاسه ته الله سه اخیستی دی نو دا سړی شهید دی دنیا او آخرت کې آخرت کې ښه یو سړی د ګردو د لاسه مړ شي دیم دی کراری دن یو سڑے دے دا اللہ نے زمان دا امیدون ہی ٹول گروہ سبحان اللہ زکر جدی حدیث کی دے مبتون دا خیٹی دا بیماری دلاز یو سڑے دے کلمو دلازا مرش یو سڑے دے دینی دلازا مرش سبحان اللہ رب العالمین سورہ مہربان ہے شہید درجہ والا ورکے والغریق درم آگا چی پا اوبو کی ڈوب شی
یو سړی دی اوبو ته ورکوی شو سکاری و یا لامبلی او احتیاط یې کوو خو بس انسان دی کمزور دی چپه پې راله یا خپې وښویده یا بل سې چل وشو اوبو ځان سره وی وړو نو دی شهید دی. وصاحب الهدم هغه سړی چې دیوال پې راولېږي دی شهید دی. لکه دیسې دلته شوي دی بعضو مسافرو سره والله یې د هغوی شهادت قبول کړي وی کاری کو دیوالی ما تو آبادی نڑولا او دیوال پی رولی خختی پی رولی دی لید اللہ سمبر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی شہید دی. والشہید فی سبیل اللہ او چرا اللہ پلار کی پا جہاد کی مرشی دام شہید دی دا حدیث متفقن علیہ پا صحیح بخاری سے مسلم کی دی. واس پا دوی کی کم یو شہید دا دنیا و دا آخرت دی دا اللہ پلار کی شہید شو او دا سلور دا شهیدان دا آخرت تی. یو سڑے دے اوبو وڑے دے او مر شو او بیسا وقت بعد ملاو شو خلق رو چد گو دل با غسل ورکی کنا آو کفن بئی کنا بئی آو جنازہ بئی کنا آو یو سڑے وچے پیغمبر خوی چی دا شهیدان دی پیغمبر وی شهیدان دی خود دا شهید دا آخرت تی دنیا کی پتا بانے دا احکام نجاری کی ورسے دے دی. یو حدیث برایش انشاءاللہ نن درس کے غنی شرط لے روان درس کے بیوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بائی کی شہیدان دینم زیاد ذکر کری تھی. داگین بعد حدیث سے وان عائشت رضی اللہ عنہ عائشت رضی اللہ عنہ وی قالت سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الطاعون ماوی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے طاعون بیماری بارکی تپوس کو چی یا رسول اللہ دے طاعون دے سب دے سقی سے دے بدیم پوک انہو عذاب یبعثه اللہ علی من یشا طاعون عذاب دے طاعون سی شئے دے عذاب دے او اللہ چی وی غاڑی و بچائی راوے وان اللہ جعله رحمتا للمؤمنین خود مؤمنہ دے پار عذاب نے رحمت تے ورے سمع میرا بان رب دے یو فائدہ دایا دے کہ یو شئے دے کس دے پار عذاب کی دے شئے دے بل دے پارا رحمت کی دیش دلتے زمان دا پختنو زمان دا عوامو کم علمی و بلی تا اشارو کم یو سڑے دے ویلی دو پا بیماری کے پروت تے لس کالے وشو پینزہ کالے وشو غریب بزدگا ببد حل پروت دو فقالے ورشی تا پوسے بے چلو جی توب ہے اللہ توب چیز گو رسی چل بے کڑی بدمر علوی عذاب کی مبتلا دی دا خبر غلط ہے کسی سیدہ حلت ہے تیز کیلئے تعاون تو گو رکھنا ہم دک تعاون دا اللہ دا دشمنان دا پارا عذاب دے او دا اللہ دا دوستان دا پارا رحمت دے دا سڑے چی پا دی بیماری کی دا کلونو ناخت دے او مؤمن سڑے دے تسن دا اجدہ پا دا اللہ عذاب دے کی دیشی دا یا رحمتی دا دیدلہ سا اللہ دا درجی اوچھے تھے جنت ولا ورکی دید راسا دی شہادت درجہ ولا ورکی مدیز کم لگ احتیاط کوئی داریک پچھا سخت ہوئی نیزمونگ داخل توبہ میں لوئی جب سکونہو نبے کری خدا باز داوئی دی خبر زان ببارک او دا دیرا ناشنا خبر ازو گوئی چی وارا مالا خندام راولی دا باز کلے پا مصیبتونو کی وان خری او پا سختو کی یا کاروبار گڑ وڑ شی یا قرضی پی ڈیری شی یا دا بچو مسلی وی خبر نیم چی سک گناہ مکڑی دی چا اللہ را گیر کڑی ما نو دیز کی اس دو خبری دی خا خندہ کو سڑی لی پا دیوری شی وی خبر نیم چی سک گناہ مکڑی دی لیکن دا گناہونو گوڑے تویز خبر نیم وس یو سڑیس سہر ما خام دا اللہ نا فرمانیانی دیکھی گی دیوی خبر نیم چی کم گناہ میں کڑی دا یعنی دا سی صفا ستر مؤمن دے او چرت یو گناہ تی شوی دا وقتی میر دا وشوی یر خبر نیم چی کم گناہ او سی گناہ را نشوی دوی ما خبر ہمیشہ دی سختو تا پا دی نظر مگو را چی دا با عذابی اللہ پا دی سرہ کل درجی ہو چاہتے ہیں انسان دے گناہ انہوں نے صفا کے ما تیرشی درس کی تا اس دقا حدیث ہوئے لے ہوگا چے
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دی مؤمن بنی سخت رازی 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 تر دی چی دی پا دی زمکہ بندی گرزی و یہو گناہ بن پاتی نش. خواہ لیس من احد یقع الطاعون فیمکث فی بلده صابرا محتسبا یعلم انہو لا یصیبه الا ما کتب اللہ له الا کان له مثل اجر الشہید. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشی تیوی عائشی پہ یو علاقہ کی چی طاعون بیماری رائشی او یو کس پہ دی خپل ملک کی صبرو کی پدق علاقہ کی چکی چی دینا من راگلی دا کمزی کی چی طاعون رائشی دا غزینا بتیخ تا نوکی او چی دیو علاقی نا خبر شو چی آلتا دنو آلتا با نور ننوزی یو سڑے دے پہ یو علاقہ کی دے طاعون بیماری رائلہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا سڑے پہ دی خپل ملک کی پاتی شو صابرن صبریو کو محتسبن دا اللہ نا اجر غواری صبری دید پروکو یعلم انہو لا یصیبو الا ما کتب اللہ لہ او دائی مضبوط یقینی چی ما تب نر رسی مگر آگا سچا اللہ را لینی کلی دی نو سو خبری دی دری صبر بکی دا اللہ نا باجر غواری او دائی با یقینی چی ما تب نر رسی مگر آگا سچا اللہ لینی کلی دی اللہ بدل اجر دا شہید ورکی دا حدیث من بخاری را وڑے دیز کی بلا فائدہ علماء دی حدیث میں شرح کی دا خبر لکلی دا یو سڑے دے پا طاعون کی مر شو صبری کڑو اللہ نے اجر گختو دا یقیدو چی سال لوگوڑی اقو ما ترا رسی دیکھو شہید دے تکی چی بھائی کی مر شو یو سڑے دے اگر ٹیم کی مر نشو اگر ٹیم کی مر نشو خود دی بیماری لگ پازاب کو دا طاعون بیماری او لگ راخ کو او روس تا مر شو او صبری کڑے اللہ نے عجر گواری او دے قیدر چی آگر صبر آرزی چی سال لاری کلی دیم شہی اللہ علیہ شہادت عجر ہوگی بلکہ دی پوری دا خبر یاد اکی دی حدیث کی داری دی چی دے بلازم مر کی یو سڑے دے پیو علاقے کی اسی کی طاعون بیماری رالا او دے صبرو کو دا اللہ نے عجر ہوگو تو او دے قیدر چی ماتا آگر سر آرزی چی اللہ لی کلی دی او مر نشو اللہ علیہ بیام عجر دا شہید ہو مر بکی نشو روخ شو یا دا بیماریو تر رسید لیم دا خواق علاقی کی دے دل با اللہ جرد شہید ورکی دا زمان دا اللہ نومید دا حدیث کی دا نیلی چی دے بکی با مر شو دا گینا بعد حدیث تا وعن اسامة بن زید رضی اللہ عن اسامة بن زید وی وعن اسامة بن زید رضی اللہ عن اسامة بن زید وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردا الطاعون رجز ارسل على طائفة من بنی اسرائیل او على من کان قبلكم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی طاعون یو عذاب دے رالے گلے شیو دا بنی اسرائیل پا بازو طولگو باندی یا استاسو نمخکینو باندی او على من کان قبلكم او دوانا سیدی کدی سوی جی پخانو باندی را گلے دا بنی اسرائیل پا پخانو کی دی کو وسنو کی دی پخانو کی فَإِذَا سَمِعْتُمْ بِهِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وکلے چی تاسو واوری دا طاعون ببارکی بے اردن چی پہ ازمکہ کی راہکار شیئے دا بیماری فَلَا تَقْدَمُوا عَلَيْا اغزمکہ لَمُوَرْزَي وَإِذَا وَقَعَ بِي اردن او چی پہ ازمکہ بندی دا بیماری را لدہ طاعون وَأَنْتُمْ بِهَا وَتَاسُ أَلْتَئِي فَلَا تَخْرُجُوا فِرَارًا مِنْ نُو دا دے علاقینہ ونوزی چی تیخت متفقن علی دا حدیث بسی بخاری سے مسلم کی معنی دا شوی چی ودر زینا وطا پکاری دی ہر وقت من دی سوال دا ہے یو سڑے یو علاقہ کی دو بیماری را لطاون وطای شی دینا بلکل نیشی وطای اسے دلیل رشتی کی خیٹن لگی ہے دی حدیث کی دا دی مبو ندی وزی دا غلاقین فرارن من چی تیخ تکی دی بیماری نتختی دا خبر یاد اکی یو سڑے دے یو علاقی تلار سکاریو کاری خپل پورکو چرا وطو طاعون بیماری عام شوا دی وطیشی دی علاقین دی بیماری نخون تختی دی بیماری نتختی نا من دستن را کردی دا چی دی بیماری نبن تختی علاقین اوزید دیلا سی دی بیماری نیری گی تختی دا من دا
وده سړی دی د خپل کارو ویکو خپل علاقی ته ځي خپل کور ته ځي ها د بیماری نه نه تښتي خو دا د د مخکې نه دا جدول یې جوړ کړی و دا ټایم ټیبل یې جوړ کړی و چې زه به د هفتې په ورځ ځم د هفتې په ورځ بیماری راښکاره شوه دی وتی شي او دسې بعض نور حالات دي والله اعلم. دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. د دې نه بعد حدیث دی سبحان الله وعن أنس رضي الله عن أنس وي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره وريدلي دا قال الله سبحانه وتعالى الله دا خبره کرد دا گورا الله وي نو دا كم حدیث حدیث قدسي الله وي سوي وورا إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه کله چې زه بندنه د هغه دوه محبوب نعمتونه او شیزونه ته والم مراد سترګې دي. کله چې زه څه والم سترګې والم سترګې انسان ته ډېرې خوږې نو ځکه یې حبیبتۍ ویلي دي. الله وایي کله چې زه خپل بنده باندې امتحان راولم اذا ابتلیت عبدی امتحان په دې سره راولم چې سترګې ته والم دا ډېر ګران امتحان دی والله دې موږ د امتحانونه ساتي زموږ د ایمانونه کمزوري صبر کول او مضبوط یقین او مضبوط ارادې دا ډېر ګران کار دی. چېرته به ګورئ دا ارمان نه کوي چې ځکه په دې ځای کې شمنو ځکه په دې ځای کې شمنو ځکه په دا خبرې به نه کوئ. همیشه د الله نه د عافیت سوال کوئ. دا امتحانونه دا ډېر ګران دي ډېر ګران. موږ لیدلي که نه بعضو باندې تب په سی پر غری دا پاګه تب کیا غړی وړي وې ته پوسې مګو چې سړی دوه سترګې الله وایي سمر لوی امتحان دی و اور الله سوي ثم صبر دا بګه هم خبره و ما په خپل بنده باندې امتحان را وسو سترګې می ته واغستې بنده سي جلو کو صبر یو کو یو حدیث کې راځي شکر ادا کو و دا به مسې ایمانی چې الله دې سترګې واغستې و دې سکی شکر ادا کړي ځکه چې تاسو ته امتحان ارمان بنه کوي ګره دې سړي صبر وکړو شکر ادا کړو عوضته منهما الجنه د دې سترګو بدله کې ولا جنت ورکوم دا خبر الله کړی ده. د الله په خبر کې شک شته نشته. ومن اصدق من الله قيلا ومن اصدق من الله حديثا دا الله نه څوک چاته رښتینی وعد الله لا يخلف الله الميعاد دا الله وزد الله يريد عيني ومراد سترگی دی. ده حدیث امام بخاری را وړی یو سړی دی چې سترگې ته الله واغست الله ورته جنت ورکړي خو شرط دا دی چې سړی صبر وکړي او شکر ادا کړي. د امت ډېر علما دي چې غټ علما تیر شوي دي چې هغوی د سترګې الله ته اغستې نظر پکې نه و. تاریخ چې سړی روایلي اوس دا وخت کم دی کنه موږ به تاسو ته شمارلی وی یو څو پاغو کې یو مشهور د امت په لویو علماو کې یو الشیخ الفقیه المفتی عبدالعزیز بن باز رحمه الله او دا هغه نه په ځواني کې وړکې و په ځواني په دې ابتدا کې د الله د سترګې اغستې. دومره محبوب ترین انسان د الله دې مخلوق ته او حدیث کې دا راځي چې الله چا سره محبت وکړي کنه نو بیا د خلکو په زړونو کې د هغه سره محبت پیدا کړي. یو عالم قصه کوله وایي موږ افریقې ته تللي وو. افریقا خو غټه افریقا ده بعضو ملکونو کې غریبي ده په ټوله افریقا کې غریبي نه ده. لکه عوامو دا مته وایي چې افریقا وویلی شي نو بس افریقا ټول یو بس د لوږې نه مړی شو. افریقا غټه دنیا ده په هغې کې به بعض ملکونه دي چې هغه په غربت او په دې مشهور دي. نو موږ هلته تللي وو ډوډۍ او دا هم تقسیمولي او خوراکونه او یو شی بل شی داسې داسې خلک وایي چې صرف هډوکي وو او د سر د پټولو ځایونه یې نه وو. څوک د ونې لاندې پروت و څوک په خیمه کې پروت و. یو بوډۍ خواله ورله ما ول وایي سامان ورکړو د هغه ته پته ولګېد ځکه چې اکثر په دې د سامان چې کله دې بهر ملکونه لاړ شي نو په دې باندې د هغه ملک نه ښایي او بل چې چا ورکولی هغه هم دغه عربي لباس اچولی و نو هغه ښځه پوه شوه چې ده د هغه ملکون نه راغلی. نو یې ماته یې څه خبره شروع کړه خو زه بې پوه نه شوم خپله ژبه کې لګیا خو صرف دا ابن باز ټکې او دا یې پکې اورېدو نور نه پوهېدم چې دا ماته څه وایي.
دا ګور دې هغه وخت کې سز دې کوم چې شیخ ابن باز رحم الله ژوند دی ولا او په وخت کې دا موبایل او دا قصې او دا انټرنیټ دا نه وي دا هغه وخت کې سره الله چې سو کوچه دی کنه بغیر د دې انټرنیټونه مشهور ای بغیر د دې ګاډو د دې جازونو د دې قصو نه مشهور ای ول امام بخاری امام بخاری په وخت کې سو ها فیسبوک کې یوټیوب بیسنو را شو ګورځي امت یې څنګه پیږي ما که ترجمان ته ویجي دا ښځه سوی ما بې پوه کړه وی دا وی چې هغه ستاسو ملک چې هغه غټ عالم دی ابن باز چې ورته ویلی کېږي هغه څنګه دی دا یو انسان چې ړوند دی او الله دومره مقام ول ورکړی دی چې په افریقا کې یو ښځه پته نشي چې هغې به د دې شیخ باره کې څه اورېدلي چې دی په زړه کې محبت پروت دی او دی هم تپوس کوي وایي ما په هغه عالم وایي ما په زړه کې وایي چې دا سړی ډېر غټ انسان دی ډېر غټ سړی دی تو ګورې دې ښځې ته د دې دې لوږې ته د دې فقر ته د دې غریبۍ ته نه ټي وي شتي نه موبایل نه ټیلیفون هېڅ هم نشتي په دې په دې صحرا کې په دې ځنګلاتو کې د زمانه تپوس کوي چې هغه ستاسو ملک کې چې هغه عالم دی ابن باز هغه څنګه دی خو دا به هم سوکي کنه او دا غټ انسان د ده د دواړو سترګو نظر نه و ما وایي محبوب انسان و ډېر نو شاګردان یې دا قصه بیانوي وایي داسې ډېر شوي دي چې په شیخ پسې کسان راغلي دي او دا ورته ویلي چې شیخ صاحب موږ دله د خپلې سترګې درکوو او یو عالم قصه بیانوله د شیخ صاحب شاګردو د شیخ رحمه الله وی موږ درس کې ناستو او دغه په درس کې به د دنیا ناسته وه او دغه په درس کې چې به دنیا ناسته وه او د دنیا چې به ناسته وه دا به ټو غټ علما ناست وو وایي په دې کې چې کله دا درس وقفه شوه یو سوډای راپاسېدو وایي چې شیخ زه خبره کوم شیخ ډېر رحمدله ډېر خوش اخلاقه انسان وي هغه وایي چې وکړه څه وی وایي زه له سوډان نه راغلی یم دلته مزدوري له نه یم راغلی ویزیت ویزه باندې راغلی یم یو څو ورځو له بیا ځم صرف یو کار د راغلی یم بس نو شیخ ورته وایي څه کار دی وایي زه دې له راغلی یم چې اپریشن وکړم د خپلې سترګې زه تاسو له درکړم بیا به زه دې ځینې ځم نو شیخ په درس کې د هغه شکریا ادا کړه او وایي الله یې دله ډېر څه درکړي خو دلته وایي زمونږ الله دا خبره کړې ده چې زه کله بندنه دا دوه سترګې والم او دې پې صبر وکړي زه ور جنت ورکوو نو موږ هغه جنت ته ډډه لګولې ده د هغې په انتظار نه شو داسې غټ خلک داسې خبره مې دې پورې راواخېسته چې د رب العالمین مهرباني خو واضحه ده خو په دې امتحانونو کې صبر کول دا ډېر لوی ایمان غواړي ډېر لوی ایمان غواړي ډېر لوی ایمان غواړي الله دې موږ د فتنو د امتحانونو نه وساتي چې ماته خو خپل ځان معلوم دی چې څومره کمزور یم او دا امتحانونه او دا ایمانونه دا څه غواړي دا صبر غواړي دا امتحانونه او دا فتنې عفوا دا امتحانونه او دا فتنې دا ایمان لوی ایمان غواړي صحیح ده ایمان خو الحمدلله موږ سره شتي خو یو ایمان هم درجات دي کنه سورة الأحزاب كان الله سبحانه وتعالى ده غزو أحزاب تذكرة كده ده من سيرة ذكر كده وتفسيري غزو خندق وتم ولكي الله ويوي ده هر طرفنا مدينة راجيرة شو دشمن راجيرة كده أشانه كم لوا فزرقو دشمنان ده إسلام مدينة محاصرة كده راجيرة كده داسي اوس دې امتحان ته ګورئ دا څومره لوی امتحان دی دا به څه ناشنا صبر و د دې صحابه کرامو څه ناشنا ایمانونه و د دوی چې الله دغه امتحان په باره کې دا وایي وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر الله وایي سترګې کږې وږې شوې وې صحابه کرامو د ډېره غم نه او د زړونه دي مرو ته رسېدلي وو د غم د لاسه چې اوس څوک وي الله دا خو یکدم دشمن راغی او هر څه راته راګیر کړو دا
الله سوي هنالك ابتلي المؤمنون پدغزكي پمؤمنانو باندي امتحان راغليو وزلزلوا زلزالا شديدا او جلقول شويو پسختو جلقولو سرا الله ما پسختو کی جلقولو سمناسي دا مؤمنان لچه الله پسختو کی جلقولو سو آیت ما دا الله دوی سبت کرے ولما راى المؤمنون الاحزاب وسوره زي يمكن هذا دير غتي ايمان واري الله يكل صحابه الكرام ودا دري ولي دي كافرانو دا خبر شو جرا ورسيو ايمان تقورا قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله شريكري وبلتا او داغه خبره دا ګور الله چې ویلو دا الله پیغمبر ویلو چې سخت برازیا داغه خبره ده کنه خبر رښتیا شو سخت رااله وما زادهم الا ایمان و تسلیما الله په دې امتحان سره دا وی ایمانونه هډیر شو یو بل ته وی ګور پیغمبر ویلو چې سخت رازی ګور الله ویلی د قران کې کنه پلانې ایت کې الله نو ویلی چې په خانو باندې ما سخت راوستي پتا سوم راځینن په مونږ راځي ګور اوس دا ایمان دا صبر اخو دا غرب شان صبر دی دا وی ایمانونه هو غرب سی دا وی ایمانونه یقین نم زیات مضبوط او دا صبر په من کې نشتی من حالات دي دي خصوصا دا نن سبا چې کوم فتنی دا دور دا خلق دا قران حدیث لري چې معمولی سخت دی چې ګډ وډ کی کنه چې ته پوس وکاو معمولی سخت لکه یو سړی دی او دته مثال کې د کمپنۍ مدیر ورته ټلیفون وکړو کوم چې کمپنۍ مشر دی او د ټلیفون وکړو اوس تاسو دې سختي ته وګورئ او د دې حالاتو ته وګورئ کمپنۍ مدیر ورته دا وایي چې سبا نه کار له مه راځه بس دا سخته ده ها دا سړی میاشت دوه چا سره خبرې نه کوي معده به خراب شي بلڈ پریشر به یو خیجیا بلوش شوگر به اولیگی او بس هر چاته ما پریدی ما پریدی دا زما دا حالت وی که پتا سرالو کنه لکه په هر حال کې د الله شکر وباسه سری پتا ته دا وجی سبانه کار لمه راځه خو بل کې کار وګوره د الله کنه کمپنی ختم شوا کمپنی والا ته وویستی نو عرش والا خوشتی کنه دی کمپنی والا ستا دا کمپنی والا چی دلم دا عرش والا رزق ورکو عرش والا بل لار ستا دا پار رو باشی و تقو صبرو که کنه تقو شکر ادا که کنه الحمدلله هو تو گوری چی دا کم زینه دا لار رو باش نو اللہ دی من که صبر پیدا کی او اللہ دی زمان دا ایمانون خدیر کی یو حدیث بوا یو فصل ثاني كي حديثتي عن علي رضي الله عنه علي بن ابي طالب حديثتي وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما جاء پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندا خبره وريد لي ده ما من مسلم يعود مسلما غدوه قرها يو مسلمان تبوس كول دي سم راجر دي من دي دنيا ده يوبل ندوم لري كړيو تومر لري كړيو په خبري خلکو کې محبت ډيرو خو دنیا نه وا سم خیال دي دنیا وا پراخه دنیا نه وا لګ ډیر مال به دخل کو سره پټي واغې ته نه شو او محبت هو مینوا دیو بل ته پوس په یو بل بیزان مړکو اوس مالونه هم ډیر شو ټیکنالوژي هم ډیره شو خلکو جیدادونه هم واغستو خلکو غټ غټ کورونه جوړ کړو بجلی یو لین کروزر یو هر څه دي خو خوا کې کټ کې چې کم انډیوال دې سره پروت دی کمبلی په ځان باندې غټ راچولی دی غریب کله سویلی او کله زویلی کوي او کله سکه او کله سکه خدا مسلمان دي ته پوس نه کوي ته څه تکلیف دي زه ان شاء الله به خبره کې غلط نه خواته کمره پوری دي خواته کمره کې ته بده کټ کې جو سره خواه کې کټ کې چې کم پروت ته کار لاله نه
اسړکار لاندې دې ته په دې 24 غنټو کې راته پوښنه کوي چې تا له سیچې ته کار لاندې پلانې سیچلو پرون د شپې ته خوب صحیح نه کو په دې کټ کې وړې دې راوړې دې څه مشکل دی څه مسئله ده اسپتال ته دې بوزم پیسې په کار دي نه دا پیسې الا من رحمه ربي شتي خو هغه خلک څه دي هغه لږ دي اوس واوره دا یو سړی دی یو مسلمان دی د مسلمان تپوس نه لاړ تپوس له نن سبا زرت یقیني دا خبره کومه که په یو سړی باندې دې دوه کاله ځان ننګاره کو کنه په دوه کاله کې دې تپوس نه کوي څه مو خیال حدیث کې کنه کې یو سړی مسافر شو سعودي عرب ته راغی او درې کاله یې تیر شو او دې بیا لاړ شي واپس درې کاله بعد دې خپل اینی او دغه نه تپوس کوي ته څنګه او غږ نه تپوس کوي ته څنګه دې شي کې نه شي کنه زما دا خبرې څه ناشنا دي دکه شان شي ها دا یو مسلمان دی د مسلمان تپوس لري خبر شو یو مسلمان خپلانې روي بیمار دی زه چی وسو غدوه سحر ټیم غدوه سحر مراد دی خو دلته مراد ټول ورځ ده د ورځې لاړ الله اکبر الا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي دما خام پوری او یا زر ملائک اللہ توی و یا اللہ دا سڑے ہو بخا دما خام پوری او یا زر ملائک اللہ تا درخواست کی و یا اللہ دا سڑے ہو بخا و ان عاده عشیہ او کدا سڑے ما خام لار دا غطا پوس لدا ما زگر نباد لار عشیہ دلتا مراد تی طولش پدا إلا صلى عليه 70,000 ملك دسري پد بندم او یا زر ملائک دته پر دعاګانې غواړي حتی یصبح د سحر پورې صرف دانی دي او یا زر ملائک دته پرم دعا غواړي بل د پرم وکانه له خریف فی الجنه او په جنت کې بل دل یو ناشنا بنگلم ورکي د حدیث هم ترمذی او ابو داود راوړي او یا زر ملائک چې ستاسو لپاره الله ته درخواست کوي چې الله یو بخ سمو خیال او داږي سر تعالی په جنت کې او خیسته بنگلم درکي صرف پدی چې ته د مسلمان سر ته کیناستی او تاسو ته پوښ ګورو رسنګي پوری پیسې لګي ها څومره پیسې ورکي اس پیسی نه لګه کدی خو خی د ځان سره یو کیلو مالټي نیم کیلو مڼې یو کیلو کیلې دا یو ډیر ښه ده الله به راځي ډیر درکي دا د ځان سره راغستې خواله ورل پنځه منټه اوسره کینه پنځه منټه ټول ورځ به د ماښام پورې ملایک به سره پر بغانی دعا غواړي که د شپې ورلې د سحر پورې به د دعاګانې غواړي او الله به په جنت کې کوروم درکي نو دی حدیث کی فضیلت بیان شوی د بیمار پورسی چې سړی د بیمار ته پوښ کړي الله ولا سور کی الله دې موږ له پدی خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي کی پدی باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله پر روان درس کې حدیثونه ډیر زیات دي پدی باب کې روان درس کې به تاسو سره سوایو او الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول د امتحانونو نه د فتنو نه او د بیماریانو نه لري ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.